دلوي سختن تعالی په نامه درنوز اکاؤنٹ کو سلام په خیر راغلي ټول خاصتي اوست خیر راغلي استاد دی. ډیر ښه په خیر راغلي نو چم درس چمتواله به هم لري عفريچ درس چمتواله لري نړوش خپل لوست په پيلکو زمونک ته ملاتړ لاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاګی تر څو زمونک ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولرئ او له هغوس خبر خمن شئ ځکه کوونکو موږ نن ریازي مضمون کې مسلسات برخه پېلو ټلمړنې لپاره ولولو او دا او دا برخ د ریاضات چې دا لمړي ځل لپاره په نهم ټولګي کې تاسته اضافه شوې ده نو لمړنۍ لوس به د مسلسلات مونږه اولو لوو استاسو انواندې په مسلسل کې د 43 قضیه چې وو نو یوما او اتنویومه په اړه کې زایل لري نو خپل کتابونو خلاص کې او په نړۍ راوړوي کتابونو خلاص کړه او ستاسو ډیر ښه چې کتابونو خلاص کړه نو لاړ به شو په مسلسل کې د 43 قضیه په لولو او همدارنګ مونږه به په مسلسل کې د هغې شکل هم او خودو تر هر سم وخت کې زبایټ تأسیساته تا درس مو خو وایمه درس مو خو بدنننی لوست کې مونږه موخه دا د چې باید په مثلث کې د تالس قضیه ز د کړو اهمدارنګ د هغې ترسیم ول یا د هغې رسمول هم اس د کو د درس په پخه کې مونږه باید شو کوله چې د تالس قضیه په مثلث کې تشریک سمدا دیرخه نو زه تاسو ته د تالس قضیه وایم چې د تالس قضیه څه و او بیا هغه نورست ز تاسو ته یو شکل کارومه په هر شیکل کې هم دا ستاسو بوط کومه او هم دا رنګه غنورسه ځکوله شم چې دا ستاسو یو مثال هم ههلکم خا د تالیس قضیه څه شیدا تالیس یو عالم هغې ویل کله چې په یو مثلث کې مونږ یو کرخه د هغې یو زول سره موازی رسم کوو یعنی یو دریزولي شکل یعنی مثلث لرو په هغه کې یو کرخه رسمو چې د هغې یو زول سره موازیوسیږي نو دغه کرخه چې مونږه رسمه کړې دا چې د بلی زله سره موازی, سر موازی ده هغه دوه نورې زله چې هغې سره موازی نه دي هغه په متناسب ټوټوباندی ويشي یانه یو کرخه چې په یو مثلث کې رسمه شي د هغې ل یو زله سره موازیوسیږي نو هغه دوه نورې کرخه په متناسب قطوباندی ويشي دا د تالیس قضيه پوښوي ندار خداسیم خو یې زکر خس راځو په شکل کې رسمو او ګورو چې د 43 قضیه سه شي ده زرا زماته تاسو ته یو مثلث رسموم مثلث په دې ډول دی چم مونږه مثلث نه ډولونه په تیر ټولګوي کې لوستې دي ز تاسو ته یو مثلث رسموم دا یو مثلث ده کوم ډول مثلث ده ها فرنده یو ها فرنده یو متساويول ساکن مثلثه اوس د لپاره چې مثلث ته نومي خدانه کوم باید هر راس کې نومي خدانه کوم داس لیکم چې ا ب او سي دا یو مثلث شو اوس راځم په دې مثلث کې زی یو کرخ کرخه رسموم کرخ کرخه په دې ډول رسموم چې د دې یو زل سره موازی وسیږي مثلا زه یو کرخه رسموم چې د بي سي کرخه سره یا د بي سيزول سره موازيوسيږي هغه په دې ډول مثلا زه کرخ دا کرخه دلته رسموم کرخه مدله رسمه کړله کرخه مدله رسمه کړله نو دغه کرخه د بي سيز سره موازي ده د دې لپاره چې دا کرخه مانه غلطه نشي د دې رسمه هم نو مخود را کوم مثلا دا دي او دا هم دا یو شکل شو ما یو کرخ رسمه کړه چې د حغې 123 موازي ده او 43 سے شوی 43 مونتداوي وکړه چې په یو مثلث کې تاسو یو کرخ رسمه کړه چې د حغې 123 موازي او سیګي نو همدغه ترسیم شوی یا همدغه رسمه شوی کرخه د حغې 290 لري د غزله یعنی د غزله یدې 290 سره دا کرخه موازي نه ده د ترسیم شوی کرخه د 290 لري په متناسب قطوباندی ویشي زله مله رازم د موازي توپ بار خېلیکم لیکم چې اي اف کرخه موازي ده د بي سي سره دا د ای موازي علامه موږ په هيغه موږ په تیر ټولګي کې هم لپارهسته اي ای اف ای کرخه د بي سي سره موازي ده کله چې دا کرخه موازي شوه نو موږ دا لیکلای شو چې اي اي ټوټه خط پر e b ټوټه خط e b ټوټه خط مساوید اے a f ټوټه خط پر f c ټوټه خط یعنی موږ ته ثالث دا وله کالچ یو موازی کر خد یو زل سره رسم کو نو هغه کر خد په دوړه نور زلو کی ټوټه خطونه مې سراوړی دی نمدغه ټوټه خطونه یلو بل سره متناسب دی دا د 43 قضیه ده اوس راځو د 43 قضیه کې مثال حلو په دې باندې پوښوي هو ستوري ډېر عجبه خ... پوښياسې ده تاسو یو بل راز هم با سم او په هر کې مونږ مثال حلو تر څو شو ښکولې مونږ د 43 قضیه په عددی توګه هم ازده کو خزه کوونکو 43 قضیه مخو په شکل کې ازدکړه اوس رازو همدې شکل کې ز نو مخودنه کومه همدارنګه اعدادی قیمت همدې توور کوم او ده غیل ز مونږه 43 قضیه ثبوتو کچی ز تاسو یو شکل باسم مثلث په دې توګه د اصل تاسو یو قائمول زاویه مثلث رسموم د یو قائمل زاویہ مثلث هغه مثلث ده چې یو درجه هغه مثلث ده چې یو زاویې نبی درجه وي دا یو قائمل زاویہ مثلث دی لپاره چې مثلث لمانه غډوټ نشی زو په هر راس کې نومي خود نه کوم د اریس بیرس او هم بارنګ داس سیرس اوس راځم په دې کې یو قط خط رسموم په تو دې توګه چې د یو ل زل سره موازی وسي زدلته دا ټوټه خط رسموم دا ټوټه خط په دې ځکه رسم کړو ځکه دا ټوټه خط هر راسته زنه وخدنکم مثلا دی دی او دا هم ای په دې شکل کې چې تاسو ګورئ د ای زاویه مشترکه ده ولی ځکه چې د ای زاویه د ای بی سی مثلث کې هم د ای زاویه شتون لري او په ای دی ای مثلث کې هم د ای زاویه شتون لري نو زه دا لیکم چې ای زاویا د ای بی سی مثلث د ای بی سی مثلث مساوي ده بیا هم لیکلای شم چې ای زاویا د ای ڈی ای مثلث دا زاویا په دواره کې مشترک ده یعنی د ای بی سی مثلث ای زاویا او همدرنګ د ای ڈی ای مثلث ای زاویا یو ده نو زوایم چې ایم زاویا د ای زوي سره مساوي ده د دې تمګه کوم زاویا وي د دې تمګه مشترکه زاویا وي وسره زما دا زاویه مې خطاینه کړه ګورم دلته مې یو زاویه تک شکل شوې دلته هم دلته هم دلته هم سلور نورو زاویې هم شته نظر اعظم دا تاسو ته شریکم چې دا کومې زاویې دي لمړی اعظم دا قائمه زاویو ته یو دی ډیپراسک بل دا بلت بیپراسک دا څو ګورې یو قائمه زاویه ده یو قائمه زاویه ده نه دې هغه یو زله چې اي بي زل ده دا په دوړو کې مشترکه ده په دغه دوړو زاویه کې مشترکه ده یعنی د دو دوی هغې وخوځله په دوړو کې مشترکه ده نو هغه زاویه چې یو خواځله مشترکه یې هغې تمګه متوافقه زاویه وي کومې زاویه وي متوافقه زاویه وي نو ځل کې مچې دی زاویه مساوی ده د بي زاوی سره د دوړو زاویه تمګه متوافق زاویو دا هم متوافق زاوی تاسو بده خوکه هم ګوري چې دوه نوري زاویې شته یو دی زاویه دا بل دی سی زاویه د دې زاویو هم یو زول سره مشترکه له موږ ویل شو چې دغه دوه زاویې هم متوافق دي لکه م چې ای زاویه د بدل ته تاسو تدل لکه م چې تاسو ته معلوم شي مسل کېږي د سی زاویې سره زکدا متوافقه زاویې زموږ کار د ډېرخه دا مشترکه زاویه محم او استل او د دې درسنګ متوافق زاویه محم او استله دی. او د هغې نه موققه تعلیق قضيه او استله اوس نو که د موځ د کړي لاړ بشو یو سوال به حل کو سم ده هو استاذ ښه ځکه كونکو تالس قضيه موخذه کړه همدارنګه شکل مرته هم رسم کړ او سراځو په یو مثال کې د تالس قضيه ګورو نو تاسو ته یو شکل رسم کړم د دې کې مې یو کرخه هم رسم کړه او د دې کې نو مې خوده نو کړه او سراځم دې ته اعددي قيمتونه ورکوم مثلا دغه کرخه ا دي کرخه 3 واحد د سنتي متر هر سي دا x ده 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 ده. x yana malum da da bayt mu ga paida ko ghamdaranga da chide shpa guahidada aw da ham na wahidada lade zaisakha z bayt da la sarawum che x ko mandaza da ya x 100 wahidada la kasrangamunga che da 43 la qazina pohigo kala chi yow kar kharashi pa yow musallas ki waqishi da se che da hagi yow zul saraw mawaazi usigi nadude hagi da no zul pa mutanasib qato bande wishi nazarazam dada salikom chem द ए ई ए टोट पर ई बी टोटखत ई बी टोटहत मसाविकी गे ए डी पर डी सी टोटहत्त له د زی سي خامل د تناسب رابطې کله اوس رازم په دې رابطه کې د هر یو عددي قيمت واسکم تر څو چې ما ته اكس په لاس راشي د اصلکم چې اي اي قطښت اندازه سمره ده شپاغ واحده پر اي بي قطښت اندازه نه مساوي کیږي اي دي ټټه خط اي دي دره پر دي سي سمره ده اكس د اكس بمون پیدا کو اوس نو دا مساوات دي زکول شم په دې کې اختصار هم کوم رازم لمړی اختصار کوم تر څو چې سوال مې زر حل شي دا په دې باندې اختصار ور د دوړه اختصار او دو درې شپاک درې درې نه همدارنګه ځو طرفه نوسته اندې کې کوم چې تر څو چې سوال مې حل شي ضد سیلیکالشم چم دا چې مې اختصار کړ دا شو دوپر درې مساو کېږي درې پر x اوس دا خو مه اختصار کړم زو د دې کترفې نوستایونکو ترڅو چې x قیمت لا سره شي درې درې نه مساوی کیږي 2x لکه سره څنګه چې زما د x قیمت په کارته د 2x قیمت مې په کار نه ده نو اترف تقسیم دی 2 کما ترڅو 2 ل دو سره خلاص شي دا دو ل دو سره خلاصيږي x مساوی کیږي نه پر 2 د ایکس قیمت مې نه پر دوا کچې زیاته تقسیم کوم سلو را شریه 15 کچې د دغه ایکس قیمت سلو را شریه 15 نو د 43 قضیه دلته ستقي یعنی دغه ټوتې خطونه چې دلته رسم کړې دي د باسه شی سره متناسب وي پوښوي ډېر خ زموږ در سمدلته پات او رسدل پختونه نه نشته زیو پختونه لرم زهرا جنه پختونه لاريستا پختونه ست شه ده متوافق زاویې کومې زاویې دي افرین زواته ته یوزل بیاهم تشریک اس اکاؤنٹ کو اساس ملګری وی چې او سات متوافقه زاوی کوم دي لکه سره غچ مخکیمات استه تشریک کړي متوافقه زاوی هغه زاوی دی کله چې د 219 مشرترک ده متوافقه زاوی دی مثلا د دې شکل کې د زاویہ د دې زاویہ سره متوافقه د زکه د 219 سره مشترک ده همدارنګ دا زاویه د دی زاویه سره سره زاوی سره متوافق ده ځکه د 219 سره مشترک ده د متوافق زاوی د چې متوافق زاوی یا لبل سره مساوي او سیږي پښو هوسته د ډیرخه بل په پښتنه نشته حانوی چې بل په پښتنه نشته سبب تاسو ته درس را جمکم زه کوم کوم خپل پننن لست کې په مثلث کې د تالس قضیه مول وسله همدارنګ هغه مو ثبوت هم, هم کړ تالس دا ویلو کله چې موږ یو خرخه په مې ميو... یو مثلث کپدې توګه رسم کو چې دیو زله سره موازی او سیګي نو د هغې غدوه نورې زله سره په متناسب قطوب باندې ویشي د 43 قضیهه استفاده کړ دیرخه چې زکړم دا نه لا ډېر بشکورانی دنده پلور چمتوی خپل کورانی دنده ته استاذ دیرخه خنو استا څکورانی دنده دا چې تاسو د اتنویو میپانې تمرین حل کئ په خپل کتابچو کې حل کئ او بلور زلزانو سره ټولګي تر ورې زبې چک مچ آیې سیدي او کا غلط و ام خست کورانی دنده استاذ دی. دیرخه چې کورانی دنده مواخست لا زمنګ نن نه لوستم دلته پاتې ترسیګي تربیه د مسلسات نوې لوسته بوري ټول پلوې سختنتا لاس پرم الله ماملشه د بل تاس د پیلوړاندی لنډه د مخلو